बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। ज़ैम जावेद इकबाल और तसु गोले इकबाल वर्चुअल एकेडमी द कोरलड्रा यो सो कमांडो वायु چې کوم الاینمنت ته لکه بی ای سی ال آر او टी نو د بی مطلب باټم الاین باټم مطلب که پرز کړی موږ غواړو چې یاره دا لاین دی د دې بی باټم ته راشي او د سره د باټم الاین شي نو کومه طریقه کار موږ له پکار دی دې کې د ټولو نه اولنۍ خبره خو دا چې کوم تاسو ټارګټ ایریا لکه بی زه چې د بی باټم ته دی راشي نو او دا به وروسته سلیکټ کوئ اولنۍ به دا سلیکټ کوئ نو دا ما سلیکټ کو او بیا شفت او بیا مور سره بی سلیکټ کو اوس که زه بی کلیک کما بی نو دا به شي باټم الاین بشي او که په دې ټایم کې زه ټی کلیک کما نو ټاپ الایمنٹ بشي خو دا کچر زه داسې وکما چې زه اول بی سلیکټ کم او د هغې نه بعد بیا زه الایمنٹ دا سلیکټ کما او اوس که فرض کړئ زه بی وهمه نو داسې به کېږي چې دا کوم بی ما لیکلی غټ دا به ښکته راځي یا دا به راځي داسې به کېږي په دې طریقه باندې نو باټم او ټاپ بی او ټی نو کنټرول زیډ به کو د ټول نه مین پوینټ دا دی چې کوم تاسو وایئ چې دا دی د دې سره الایمنٹ شي نو هغه به تاسو ټول آخره کې سلیکټ کوئ فرض کړئ دا درې ابجیکټ دي زما سره دلته یو دا دی او دا دی ښه او زه غواړم چې دا دی باټم الاین شي اوس دلته کې که موږ باټم وایو د ټولو نه لاندې خو دا یو دی خو زه دی د ټولو نه اول سلیکټ کوم او بیا پسې ورپسې دا سلیکټ کوم او بیا په آخره کې دا سلیکټ کوم او زه ورته بی کلیک کوم نو چې زه بی کلیک کما نو د هغې سره الایمنٹ شو کوم چې ما د ټولو نه آخر سلیکټ کړو نو که تاسو باټم الایمنٹ داسې کوئ چې یاره د دې سره دي شي نو د هغې دپاره به تاسو اول دا سلیکټ کوئ د شفټ سره به بیا دا سلیکټ کوئ بیا به د ټولو نه آخر دا سلیکټ کوئ او بی به کلیک کوئ نو باټم الاین به شي دا زموږ سره شو باټم الاین کنټرول زیډ به وکړو دا دې داسې ګډوډ انسات له پراته وي ښه بیا زموږ سره دی ای الاین سینټر اریزنټلی مطلب موږ داسې وایو چې یاره اریزنټلی دی دا څه شي سینټر الاین دی شي نو د هغې لپاره تاسو له څه پکار دي فرض کړئ دا دلته پروت دی او دا دلته پروت دی ښه دا ابجیکټ ما سلیکټ کړل ګډوډ پراته دي او زه چې دا دی سینټر ته شي شفت سلیکټ او دا او ای به کلیک کوئ نو دا ټول سینټر الاین شو یو بل سره که تاسو نه د دې نه دا ګایډ لاین یا ګریډ لاین نواله وګورئ که نه نو دا بالکل سینټر ته شو صحیح ده د دې ډیلیټ کولو طریقه دا ده چې دا داسې سلیکټ کړئ او ډیلیټ ووایي دا به ډیلیټ شي کنټرول زیډ به وکړو دا به بیا واپس کړو داسې به پراته وي ښه اوس داسې کومه چې زه یم چې دا ټیکس دې راشي د دې ای دې ښکته سایډ ته صحیح ده یا داسې کوو چې دا ټول چې دي دا برابر و دا بی ای سی ال آر ټي دا نو دا سلیکټ کړئ دا ټولو نه آخر به زه دا سلیکټ کوم اټس مین چې د دې سره به زه سیټینګ کوم نو دی به زه دې طرف ته کومه دا ټي لږ وایي داسې بره کوم مینولي تاسو په ایرو باندې کولی شئ بیا نو اول ما دا بی سلیکټ کوم شفت ای او بیا سی او بیا ال بیا آر او بیا ټي نو زه یم چې دا د لیفټ الاین شي مطلب د ټي سره د لیفټ سایډ ته راشي نو جسټ ال کلیک کوئ نو دا ټول لیفټ الاین شو د تاسو که موو کوئ داسې مینولي خپله باندې داسې تاسو موو کولی شئ دا ټیکس دی یو ځای نه بل ځای ته ښه دغه شان که تاسو اوس دې ورته وایئ چې دا ټیکس دی د دې ای سره باټم الاین شي نو طریقه کار هغه زوړ دی اول به موږ دا ټیکس سلیکټ کوو بیا د شیفټ سره به ای سلیکټ کوو او بی به وو باټم الاین به شي دغه شان که دا هم موږ باټم الاین کوو که دې ټایم کې زه ټي وهمه نو ټاپ الاین به شي ټاپ کنټرول زیډ ښه دا شو سی اوس سره سینټر ورټیکلی لکه دا خو وختي موږ اریزنټلی کړي وو داسې اوس موږ وایو چې دا داسې سیده شي
ورټیکلی. نو د هغې دپاره شفټ سره سلیکټ کوئ دا او بیا دا او بیا تاسو څه کلیک کوئ سی، نو دا ورټیکلی شو. کنټرول زیډ خو که زه ای کلیک کړم نو هاریزنټلی، کنټرول زیډ سی ورټیکلی، کنټرول زیډ ای هاریزنټلی. مطلب که داسې داسې سب سیده کول غواړئ نو د هغې لپاره ای، او که فرض کرئ ورټیکلی سیده کول غواړئ نو د هغې لپاره سی. اوکې کنټرول زیډ وکړو، دا به داسې ګډوډ پراته وي. ښه اوس دې سره څه کوو، غواړم چې دا ټیکسټ دی د دې سی سره په ټاپ شي، ټاپ الاین شي. نو ول به دا سلیکټ کوئ شفټ او بیا به دا سی سلیکټ کړو، نو ټی می کلیک کو ټاپ الاین شو، او که بی کلیک کم نو باټم الاین بشي. ښه دغه شانتې دا هم دې سره باټم الاین کوم، لیفټ الاین خو ما تاسو ته وکړو په دې بی ای سی ایل باندې. او رائټ الاین څه دی، رائټ الاین دا دی که چېرې تاسو وایئ چې دا ټول لیکل چې کوم زمونږ دي دا د رائټ الاین شي، نو د کوم آخر چې کوم ما سلیکټ کړی هغې سره به رائټ الاین کېږي. نو دا مې سلیکټ کړو شفټ دا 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 او دا او دا اخره کې او رائټ، نو ښی طرف ته به شي آر رائټ الاین شو، ځکه چې اخره کې ما هغه سلیکټ کړی رائټ الاین شو دا. ښه هغې نه بعد زمونږ سره بیا د لیفټ الاین خو شو، رائټ الاین دا موږ هم ښکته راولو. نو دا مې سلیکټ کو اول، بیا د شیفټ سره مې آر سلیکټ کو، باټم الاین دا مې سلیکټ کو، شیفټ سره مې ټي سلیکټ کو او باټم الاین. او اوس هم دې کې فرق شته، موږ وایو چې دا دی دا چې کوم لاینونه دي دا، نو دا جدا جدا ما سلیکټ کړل جدا، او دې دا به هم لیفټ الاین کوم، لیفټ ایل کلیک کړئ دا لیفټ الاین شو، بالکل سیټ شو. ښه دا که تاسو لږ رامخې ته کوئ دې طرف ته مې کو، او بیا ورته زه وایم چې دا مې سلیکټ کو شفټ دا او ایل او سی او ای، او اوس موږ وایو چې یاره د بي سره دې برابر شي، د ټولو نه اخر ما بي سلیکټ کړی. نو اوس په دې ټایم کې موږ له څه کول پکار دي، آر رائټ الاین آر، نو رائټ الاین شو، الاین رائټ یا رائټ الاین یو خبره ده. الاین ټاپ، دا الاین ټاپ خو ما دلته کې وکوم تاسو ته، خو زه بهرحال که دا ټول لاینونه تاسو وایئ چې د بي سره ای سره سی سره ایل سره آر سره او ټي سره دی دا ټاپ الاین شي، نو دا سلیکټ کړئ اور پسې بی سلیکټ کړئ او بیا ټي کلیک کړئ، جسټ ټي ټاپ ټاپ الاین شو. دغه شان که دا هم تاسو ټاپ الاین کوئ نو اول دا بیا پسې ورپسې دا او ټي ټاپ الاین، دغه شان دا، دغه شان تاسو دا په طریقه باندې کولی شئ. ښه اوس که فرض کرې دا ابجیکټ زموږ سره دی یا د دې نه ډېرې هر څومره ابجیکټس دي زموږ سره، او هغه موږ الاین کوو، نو په دې طریقه باندې الاین کولی شو. دې نه به زه یوه کاپي واخلم، کنټرول سی کنټرول وي او دا مې دې طرف ته موو کړه. ښه اوس غواړم چې ټاپ الاین دي شي، نو ټاپ الاین خو ټیک ده، نوم مې ټاپ الاین دی، زما ذهن کې به هم دا خبره راځي چې یاره ټاپ دا یو ابجیکټ دی نو د دې سره د الاین شي که نه. نو که زما سلیکشن خطا وي نو بیا به چې کوم یو اخره کې ما سلیکټ کړی د هغې سره به د الاین کېږي. نو دغه خبرې پکې لږ احتیاط کول غواړي، نه که فرض کړئ زه دا سلیکټ کړم اول، بیا زه دا سلیکټ کړم، بیا زه دا سلیکټ کړم، بیا دا اخره کې دا سلیکټ کړم، او زه اوس ټي کلیک کوم، نو ټي خو ټاپ دپاره دی، حالانکې دا یو ابجیکټ خو زموږ ټول په اخره کې دی، په باټم کې دی، چونکې ما لاس سلیکټ کړی دی، نو چې زه ټي ووامه نو ښکته رالو ابجیکټس. نو داسې که فرض که داسې څه خبره راشي نو تاسو به اول دا بیا شیفټ دا بیا ورپسې دا او اخره کې به دا سلیکټ کړئ، سوري شیفټ ما پرېښودی و، شیفټ دا او دا او په اخره کې به دا سلیکټ کړئ او بیا به ورته ټي کلیک کړئ، نو دغې سره ټاپ الاینمنټ ته دې وشو. بیا د دې دا سپیسینګ چې کوم دی انشاءالله به دې ما تاسو ته بیا نیکسټ لیکچر کې به په ډیټیل سره وایم، بیا ځکه اوس که زه کوم نو بیا به ټایم لږ
زمونږه لیکچر به لږ لینتي شي. آی هوپ چې تاسو په دې خبرو باندې پوه شوئ. کایندلی چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او شیر کړئ. یو جهان مننه. الله مو تل خوشحاله او آباد ساته. الله حافظ.